دا چې هسکه غاړه ګرځي د پښتون افغان ټبر کې قندهار کوټه کابل کې پېښور کې په خیبر کې احترام ورته په زړه کې د پښتون هر یو افغان دی احترام ورته په زړه کې د پښتون هر یو افغان دی د سر امن ورته غواړو هم په لر کې هم په بر کې او ما چې ترې ټول عمر کرکه کړې وه ما چې ترې ټول عمر کرکه کړې وه غواړم او که نه هغه سې څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي خپله مور چې مړه شي او میره راځي سلامونه مې واخلی ستاسو ملګری ستاسو ورور او بادشاه یم او سره د خپل ګران ملګري واجد علي سره په دې تمه په دې امید چې روغ جوړه خوشحاله به د ژوند په خوش اوبو کې به یي قدرمنو کتونکو راغلي یو دا ټیم موجود یو د سوات په ګلورین سیمه په درشخیله کې نننی پروګرام را جوړ کړی د ډېر ګران مشر بادر شیر افغان سره په نننی پروګرام کې را سره خواږه ملګري میلمانه هم میلمانه دي په نننی پروګرام کې را سره میلمه دی ډېر ګران یحیی خان وطنجار او بادر شیر افغان سره خو مونږ آلریډي پروګرام را جوړ کړی دی نعمت خان افغان را سره هم په دې پروګرام کې دی بیا ډېر ګران ملګری نجیب هم را سره په دې پروګرام کې ناستې را جوړ کړی دی نو راغلی یو دا ټیم موجود یو د سوات په ګلورین سیمه درشخیله چې کومو یادیږي د بادر شیر افغان ژوند به پښتو چې ژوند دې څنګه تیریږي بیا به ترېنه څه د کارخون خبرې راټولوم او سو سره به شیر کوم او ښایسته ښایسته غزلي شعرونه به ترېنه ریکارډ کوم او سو سره به شیر کوو نو خندا زموږ د پروګرام خو داسې څه نوم نه وي خو بیا هم په خپل ناڅاپي پروګرام کې درته هرکلی او سلامونه مې واخلئ ډېره مننه زه تاسو ته دلته په راتګ باندې د زړه له تله هرکلی وایم او د تاسو نه ډیره مننه کوم چې موږ ته یو وخت راکو او خپل قیمتي وخت یو وست او کوز درشخیره ته راغلی چې موږ نه د خبرو تپوس کوي ډیره مننه خندا دار ته وای چې شاعري خو ماشاءالله بلا خوندور ده نو د خپل شاعري د آغاز یعنی لیکل مو د شعرونو د کم وخت نه شروع کړی څومره وخت مو نو ډیره مننه ملګرو ما خو شاعري اسې د نه اتیا کال نه شروع کړی ده بلکې د اتیا کال نه مام لیکل کول د کالج د وختونه خو بیا لیکل چې دی باقاعده چې اوس کتاب چاپ ته نږدې دی نو تر ننه پورې لیکل کوم خو زما لیکل د نورو خلکو نه څه لږ شان توپیر لري هغه دا دی چې زه د قام او د وطن خبرې کوم خلک خو د خپل طبیعته پورې شاعري کوي په هغې باس نه کوو هر څوک چې هر څه لیکي موږ ورته خوشحالیږو ښه خبره ده چې یو څوک یو څه لیک وکړي دا د خوشحالۍ خبره ده بهرحال زه په خپله باندې د قام او د وطن او د دې وطن د ځپلي اولس هغه غږ چې پورته کول غواړي او څوک یې نه پورته کوي زه کوشش کوم چې د دې ځپلي قام آواز پورته کړم ډیره مننه خندا دار ته وای چې زه یم تاسو وای چې یاره د نبې خوشحاله کړه ډیره مودو شو ستاسو د شاعري د شروعات چې تاسو لیکل شروع کړي دي په دې دومره مودو کې څومره لیکل وکړو یعنی مطلب شاعران زیات وي چې یاره کتاب د هغو چاپ شي که نه نو ستاسو څه کتاب چاپ شو دی که نه تر نن ورځې پورې خو د مالی کمزورۍ په وجه باندې هم او څه مشکلات دا هم وو چې زه د وطن نه مسافر هم پاتې شوی یم په سعودي عرب کې مسافري کړې ده نور لیکل ما ډېر زیات کړي دي چې کتابونه ته جوړه دوه درې کتابه ته جوړیږي خو دا وخت زما کتاب چاپ نه دی زه کوشش کوم اوس ما شروع کړې ده دا چې کېدای شي چې کتاب په درې سلو میاشتې کې شپږ میاشتې کې چاپ شي نو کوشش کوو جی ډیره مننه خندا خبرې به ډېرې کول نه غواړو کتونکو به ستاسو د شعرونو اورېدو په انتظار دي نو په پروګرام کې به زموږ د کتونکو سره زموږ سره که څه ښایسته غزل څه شعرونه به شریک کړو خوشحاله بشو ډیره مهرباني دا چې هسکه غاړه ګرځي د پښتون افغان ټبر کې دا چې هسکه غاړه ګرځي د پښتون افغان ټبر کې قندهار کوټه کابل کې پېښور کې په خیبر کې احترام ورته په زړه کې د پښتون هر یو افغان دی احترام ورته په زړه کې د پښتون هر یو افغان دی د سر امن ورته غواړو هم په لر کې هم په بر کې د ابدال په همت رنگ دی د خوشحال د تورش رنگ دی د ابدال په همت رنگ دی د خوشحال د تورش رنگ دی د جرأت ښکلی پګړۍ یې ښایسته ښکاري پاس په سر کې او پښتانه ځوانان یې خوشي د زندان تور تمبو کړل پښتانه ځوانان یې خوشي د زندان تور تمبو کړل پښتنې پیغلې دعا کړې هم په سم کې هم په غر کې او میاوالۍ نه تر هیراته د بولان نه تر د سواته
میوالی نتر هرات د بولان نتر د سوات د افغان دغه دعا د چوي امن پیښور کې ډیر مننه. دا شته خو ډیر زبردست غزل خوانده، نو که بل غزل هم راسره شریکو خوشحاله بشو. وای هغه نه سبا دی چې سپیره راځي، هغه نه سبا دی چې سپیره راځي، او یو غم چې د بله ښه تیره راځي. او دې خوراک محل کې خوراک څنګه وکم، دې خوراک محل کې خوراک څنګه وکم، پیر په پیر چې دغه تور بیره راځي. او ما چې ترې ټول عمر کرکه کړې وه، ما چې ترې ټول عمر کرکه کړې وه، غواړم او که نه هغه سیره راځي، او څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي، څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي، خپله مور چې مړه شي او میره راځي. ډېره مننه. وایي څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي، څنګه به خوشحالۍ په کور کې پاتې شي، خپله مور چې مړه شي او میره راځي. او زه ځکه منظور ته اتل وایم، زه ځکه منظور ته اتل وایم، دی زما په خیال کې ما سره راځي. او فکر کوي دی چې دا پښتون به وي، فکر کوي دی چې دا پښتون به وي، خواله د افغان په دې اصله راځي. ډیر زبردست غزل کتونکو تاسو اورېدو د بادر شیر افغان نه. تر دې د مورګ خپل کوربارون باچا ته اجازه د کیمرمن واجد سره په لوی علم سپارم. د لوی الله په امان.